او زما د پیالو گاډي د گاډي باندې پیاله خرصم غم غتم شو یادرې مې چې زبې روزګار ده تر ست پینزل فلک روپی کم جی لور بھی جان لمبری بس خدا داسا نہیں منگ تک رہنا تھا نہیں دوا میں کر بسم الله الرحمن الرحیم چې صاحب د لاسو خپو مزدوري دي نو کاته دي بچو ته یې دا چې رالوی شي پلار سا اخلي چېرته چې همدغه بچي چې بام ته رسي او رو غورځېږي نو د پلار سا ماته شي قدرمنو دا د فضل ربي زوی دی یو لسم کې سبق وایي په یو ورځ کې مبتلا شو تېر شو څلور میاشت راسې په کټ پروت دی ترور جاړي نکه خفا پلار درګیر دن مور سلګه سلګه هارون بزان تاریانی چې خدای دا کومه نظاره ده پکړ شومه او بلا خواګرا تجاری قدر منو په دې پیسې لګي او پیسې شته دینا پاکستاني پیسې حیثیت حیثیت نشته خو ګټلې سمور دے دا د اور پشان پیسې بډېر سخت ګټي او لګي په ډېر آسانه فل ربی سنگھ خیر دے جی دادا سن عمر دے ہے جی 17 سال عمر دے تقریبا آو جی پارم بھی ملوک لالا آو جی او یو رسم کی سبق یو رسم کی جی سبق ہوئی سرور میں شنو پکڑ سرور میں گنجی پکڑ پروت مسئلہ چکا مدد اخ پڑے پس پتالو نو گور زو ڈاکٹران سو چے علاج اشتا نو بس جی سو کوئی شتو سو کوئی بنگ گورو اپریشن با کو سو کوئی سخت سو سو مسئلہ خبر تے خرچے دے جی زیادہ مسئلہ اس وسیلہ نشتا کرے پ کور کو سیگا دادا کرے کور دے او زما دے پیالو گاڑے دا گاڑے میں پیالے خرسو غم ختم شو یدرے میں تے بے روزگار تے فضل ربی وایا دس جی جگہ یو میں بل جو اگے ہم کو اگم د دروازه سبق پر خو در سم دوری لاړ کرا چې دی وسی بل داڑی کا حالت لگ یا دے او زه ته بے روزگار کی خو بوزم کله د منو رب بوزم کله سره بوزم اس اس سره سره نش سو سید نش تا کو دم دغه شان واړه بچی می دی ام بے روزگار ہوتے نا سونه خرچ پر دی فضل ربی او سلوکا سو کوئی جی لس نہ کری سو کوئی دو لس نہ کری سو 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 اس پا پتہ نور نہ پوئے گا جی تا خپل روزگار والے پرے خود جی ما سو سو اگر ما دروڑا کر دبانے ٹورا سا ختم شو بس قرضدار ہیں پاتے شو نہ خلق بے باریانو قرضدار شو ٹورو قرضدار شو او ہی نہ کون مالک راضی کرے گواڑی آتا ہوں بیاسی گواڑی ما سو سشتے نو ویرہ دبیت پرو دبی مار پکڑ باندے زندگی موبائل نمبر ذرا تخفل ہوا 0344-98-23-253 نمبر 0344-98-23-253 پدی جی پیسہ جوڑ کر ہاں جی ہاں ٹھیک ہے جی ارون سنگھ جی جی تھا داس دی یار بس پخپا میں درد دین ہاں جی گرزی دے نشی نہیں جی ہاں دا جی دا اول روزگار سپرے خودلتا تے ناستی ہاں جی نو سوئی دتا
سامنے بس سنو ہی بس سنو بس بتاتا نا اسی اس پتہ لوں دے کر جائی ہاں جی سبق پدوی ہوئی ہاں جی سوئم کے یور اس کے نو دا دے درے سرور میں سن چکٹ کے نو دا ہو تے ڈیر تنگ شے ہاں جی ڈیر خوش انشاءاللہ صحیح دا دے سدے اور برا رم دا سڑی ہو وزر دے اس وجہ کو میرے دا کئی اورم دے درے خوین دی اور دا خدے سر اج تب ملن نہیں تا سو دا یو رور دی یو رور میرے مورا پلار دی تب ملے دی جا لا بخیر کی اجی صاحب کی نا پاسما پاسما اجی صاحب دا کرے پدے کور کے دا ہر لخنا یو سل گیا کمرہ دا او کدا دی او کدا دی او کچا پر چل لیو کدا کردارو نے یو شان نا سڑی چ کرے بھی ہو سی شکنا دالی ون توپ تے جوڑی او اللہ تعالی بس پدے خپل کائنات او پدے پدے خپ ہوئی گی اپ فلی فل ربی کی ویدا طاقت لی دی سی دے دا درد دوڑی شے زکے پر اوڑے دے اللہ پچا ظلم نہ کئی یقینا چستا سو امتحان اخلی اجی سب سنگے اخی من جستا سی دعا گانی دی الحمدللہ دا فضل ربی دا زما جستا کورا رده دا او بیا نو ل لور ور کړی دا دا کپ د تر می خپل دی جی دا نیم ګړتیا خو مونږ و غریب یو وزر دی نشی کولی سیبا زمون چې کم وس کیږي مونږ یې مسا کو زما زما مزدوری کوي هلته کراچۍ کې دای کراچۍ تم را وړو مونږ هلته انڈس ہسپتال تو بھی اوڑا ہوئی ہوا دیکھے بھائی دس والوں سو کال نہ برا چیز داغا آپریشن منگ نہ کہو بیا بل ہسپتال ہو آگے تم بھی اوڑا ہوئی ٹسٹ نے مسٹر لیاقت تو لے کر آگے رہتا 9 لاکھ روپئے یاد اکڑے 9 لاکھ روپئے سمجھ دو سن بھی دل تھا مالک واپس رہا اوڑو دا شوکت خانم تھا دوی رہتا چوٹی انکار کو ویل دگا نشتا دا پن نشتا ویل نلا اور کے پنشتا انہیں دل کشتا بیا چیز یہ بل ہسپتال سے خبر کر دو 2 لاکھ روپئے پاگا ٹیم کے وقتی دا کم اسپتال دا دے تا معلوم دے ارمائی والا منتوی چیزی چی دے تا سو خرچہ دے تا ماتے سکر کے مازو خود گاڑے ارمائی کے 2 لاکھ آہ 2 لاکھ نو بیا گا ڈاکٹر لار بار ہو کہ بار لار ان دوی پر نہ کاؤ دینا بیوڑا ان دا بل چانا ما واری دل چہ بھائی آگا دے وقتی 15 لاکھ روپئے گواڑی نو سے با 15 لاکھ روپئے کم جی لور بھی جان لمبری بس خدا داسا نہیں منگتا گرانا تھا نہیں سڑے ٹیر امداد کہیں کہیں سو پور پہ تو سوچو گا یہ سب جانا تمہارا قسم پہ گا رہے سما پڑ لو کھڑ لے جی میں نے سب جان میں جب سما پھکتا رہا ہوئے کھڑ کہ اللہ سے کہوں جو بچی کہ نکی دیتا اللہ پہ در کے سنو جو نبی نو زوان جانا لگتا رہا نا تباش پہ پزان بس پشائی لیٹن لوڑو روڑو پہ پزان بس رہا کہا بس اللہ شان دے اللہ امتحان دے بس یہ سڑے وہ یار دا پلاری زندگی دے جوار کر دے لو پر دے قسم بر تو حرم چل دی دے نہ ولد بازار پر دے سی پتو نہ ورا پلار زما رور عالم ہو دے دا پلار زما پلار عالم او چت عالم او تخبے پر مل پر جماعت کے اگے امامتی وا زما دا پلار زما ضرور بیا امامتی وا یعنی پردے واسطے دے سے تا چل دے کڑے نے پلارو نے بچو پل علم پل مجدیر دا پیادو اللہ دا لخ ازمیخ ازمیخ دا باردار نمی قرص پیادو ہی رہو سڑی ستڑی شو پا گرزیدو پا گرزیدو تباہ و برباد دا پیالو پیسے وہ لگی دی کری والا تی کری والی پیالو والا پیسے والی پابل پر مرا گئے میں یہ رو رہت لگ سب رو کہ سڑے گھڑ وڑ دے سڑے لے ونے کی گی مارچے بھی نو بمائن میں کی نہیں دی درکڑی پیالو بیرا وڑے خرس بیگا گئی بے اخپل ہی ورک لے پر لشل بپاری پاگے بے اخپل لگاو کو کہنا مطلب دا رہے چھے غریب نہ لے وانے اس پہ جوڑ چھے وہ اس پہ کور کی یو روپے ہی نشتا پر ان تینی پہ خورتا دق سے رالو واپس نہ ڈاکٹر کا غزو نہ وہ کہتا نیسو وکل واپس غریبان آن ران سب جانا بچے انہوں سے بھر ٹولما میں لے پیسے دا ہو رہے کہ ڈاکٹر لے کبل لے کبل لے ٹولما میں لے پیسے دا تخوے حجی صاحب دا د فضل ربی دا نمبر جی پر پروگرام کی او شان چلی گئی ماں فضل ربی تو اوم گئی چپ دے پروگرام میزی پیسہ اکاؤنٹ ڈوڑ کا دا بچے وہ تناست سیبا او یہ ویٹوک ڈوڑے پسے کراچے تو لے کا چالم سڑے دے خدے خبر چس پہ لم کئی او کنا بہرحال پتر تک سر دے یو نکو یو درنا تو او دن یو مو رکھے دوی تجاڑی دا فضل ربی
لازګاړې او مغه شان ولاړ دي صاحب لازګاړې سچ دغه دوخ په هم نه چلی زکه چې ځوان جهان بچی دتا اچانک کټ تراشي او یو موزي مرز وسرو تړي شي قدرمنو او غختنه د لکورو په کیږي نفل ربي به د کمی وروړي دا سري سترګې نیول فل ربي نیمګړي نیمه خوارې فل ربي سو کوزدار ته وای आवाज مده کی خدای لا بخیر کی یار سید جی بس سید علی شاہ مسل مورکیم دغه شان خفه کیږي هم جی به وشه کیږي را پته ته ګوري به وشه شرا پته وځي هم تا ته وی چې بوزه سه دونه کړل دوته ما زه کوم او بوزه چرته ما سه سید دی بوزه ما خو سو ما وال بوزه نور چرته بوزه زه خپل ډاکټر نیم زی علاج وکم نو سه پټه شته نه زما کنه زه له خرڅه کم پر دې کور ځو نه مقصه وره نو سه چې یو غمان الله او الله سره ته په دم له بوزه کلم خاریس بل بوز انت بل تک تیس پات نور هیڅ نشته نور هیڅ نشته زیرا سر نو دې چې دا دردونه دا چې سوري وي نه خو پدې نه کیږي فل ربي تا خو بوتل زما کې ځان نو دی بوته ځنه شین چې شنو کوي سره نو ساته مې نه نیمه ګنټه قلاری راشي بیا بس سور شپدي دا درد سره غون نش پجي دا ورځ اوس نه د دل درګس مو تستن وای تاسو ما ګذر اپا سستن مو ته نشه کړې مو اه جی انا شپرو ته خو به کور تړم نه کیږي چې زه کوم بالکل بالکل کور نه مړ توړ دې ته ګور لمن کی گرا دوام کر دے او پلار احساس نور سے کی دیش قدر منو کم چ درد او کم چ تکلیف ہوتا اس تمے کے خود دا خبراونی گوردا سڑی پس سر نتی ریگی دا مازغو کے کہہ دے دا خبر او دا تصویر پڑھ کے پیوس کے وے پاک پروردگار دا سے سختن دا سے ازمیخ نہ مساتے سیبا دا چاپیر چل د بلا خلکو ڈک تے خود پکی آواز ہے چکل پتا راشی اللہ نے سوال کہ یا اللہ دے بھوتانو تمہیں مو غرض ہے تمہیں مل او مددگار شے فل ربستہ نمبر ایک دما اللہ تعالیٰ ڈھیر غفور رحیم بادشاہ دے آجی صاحب یہ خبروں کا دا خو علمی کو رنے دا دا دینی کو رنے دا ستاسو غگ ستاسو ذکر بضائع نہیں جی ستاسو تاجد بضائع نہیں جی یاد سات استاذ دا ہری اوخ کی پا بدل با رب کائنات تعالی دا اوغزه کی ډیر صدر کئ رموخه یاد ساته چې استاد درد او تکلیف ستا امتحان دی په دې دنیا کې خو طالب خدای پاک ډیر صدر کئ فل ربی ستا نمبر ایک دم تا ته بخره ټلیفون کئ او ستا خپل شاهزاده هارون با پخپل خو ان شاء الله یو ځل ضرور ګرځي تر کېګه مخه بس ان شاء الله اس په الله په خیر کې ښه قدر منو دا د مردان سیمه ده او دا مردان اوسیدونکو فلی ربی چې تاسو ته مونږه کې خو د په دغه نمبر وسره ضرور به تو کا اجي سه اجازه د نغوړ مخه نه تکین بس پاسما ته پاسما به دواره خبر واري یو یو پیاده ډیر مې راځو چې دی خوشي واده بیا وکم اشتیا ان شاء الله سب جان زمې پړه غټ ارمان جتا وینم بټ خله کې تا پروگرام کاو ما کراچۍ کې کوته هغه له ونه نو هغه داغه سره پروگرام کاو اجه ما وک زما دې رکل به زبردست ملاو شم په چا الله وک کنه ملاو شم او ملاو شم خو ډیر په وران وخت کې ډیر په وران وخت کې افسوس ډیر په وران وخت ستاو زما باجی صاحب هم د غلی کوزا لاله جون دل راجی صاحب دعا کو چې بیا په خوشاله کې ملاقات بس ان شاء الله ان شاء الله ای سب جان الله دې دوه جان ستا کې ستا کې او الله دې دینو دې نه خسته کې ته نور ته نشم کوله پدغه دعا میں طارق خان د کیمرے او د مایک پیسې پوره شوه.